الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نننن شي زمان کم کلاس ته هغه من دې جگني پوری خبر ډیټیل باندې ویل یم، یعنی مو ټول ریکټینګل ټول میجیک وین ټول او دغه نه علاوه زمان سره پولیګان لاسو ټول اوس چې زمان سره کم بل ټول دی هغه دې زمان سره کراپ. نو تاسو به دې جگني باندې ډبل کلیک وکړئ، لکه مثلا زه به مشي درځم یو تصویر روښتول غواړم، دا تصویر ما څه شي روچات میں پوچھے کلم آدھا تصویر روچات کو نظر براشم دے کراپ ٹول لاؤ تو ویشی رزما سر صرف اور صرف دا دو موبائل شی دیدہ زی سلیکٹ کول غارم باقی مانے رزما سر چشے شی ختم شی، یعنی کراپ کول غارم نوچی سنگ تا سو دا سلیکٹ نو کدی زگنی کی زمانگ سر یو پراپرٹی چی دیدی شی کم دن آغاز مانگ سر چشے شو لا شور فا اس کو بدی بان تا سو کلیکو کئی نو زمانگ سر دا غا ختمی گی ام کلرم تا سو دا خبری مرزی ورکولی شی شیلد ام ورکولی شی لکا دی زگنی نتیوی شی رزا یلا دا کلر ورکول غارم دا کلر ورکول غارم دا دا ورکول غارم و با هر حال چی کم کلرم تا سو ورکول غاری آغا کلر تا سو ورکولی شی لکا اس مثلا زوم شی رزا دا کلر دی شی بیا بدی زگنی کی اوپی سیٹی منگ ورکلی دن دا تا سو سوا کولی او کمولی ام شی، یعنی غاړي بین په تاسو باندې کې چې تاسو او پی سی ټی څومره ورکوي او څومره هغه نه ورکوي. خاندان علاوه بل دې زموږ سره پرسپیکټیو ګوره، چې کله زه پرسپیکټیو باندې کلیک وکړم نو دا نشان چې دی زموږ سره د یو ځای نه بل ځای ته څه شی کیږي مو کیږي. دا تاسو سکراپ کول غواړئ په دې باندې تاسو کلیک وکړئ، د دې ځګن نه کولای شئ. خو د دې ځګن نه تاسو کول نه غواړئ او تاسو سلیکشن کړی دی د دې ځګن نه، د دې ځګنې پورې نو ډایرکټ په کیبورډ کې تاسو چلو کړه د انټر بټن پریس کړه. کو دا انٹر بٹن نے تاسو کول غواړی او کو نه په دې ځګنی باندې تاسو کلک کول غواړی، لکه مثلا زه هم چې دې انٹر بٹن نه کوم اٹومیټیکلی زموږ سره کراپینګ چې دې نه غوږ زموږ سره د انٹر د بٹن نه هم چې شی وشو وشو دا زموږ سره چې شی شو دا زموږ سره د کراپ ټول خصوصیات شو. لکه اوس مثال کې تور باندې زه هم چې زه یو تصویر روښت کما او تصویر چې دې نه غوږ زموږ سره شی شی دې مثال کې تور باندې غټ دې او ته ویل چې یاره زه دا تصویر چې دی نه راځي بالکل سایز ته څه شی کوم برابرول غواړم، لکه مثلا زه هم خپل تصویر زه روچت کړم دا زما تصویر دی. اوس دا تصویر چې دی دا انتهایي ډېر غټ دی، نو راشي دې کراپ ټول له د دې ځګن نه دا تاسو په دې طریقه باندې کمولی شئ. اوس کو په دې باندې تاسو کلیک کوئ او په دې انټر بټن وهئ اټومیټیکلی به ستاسو سره تصویر څه شی کیږي دا به در سره ورکوټه کیږي. ښه ده، دې نه علاوه بل کم آپشن چې دی نه دې ته ویلی شي سلایس ټول. سلایس ټول کې زموږ سره دوه قسم سلیکشن دی، یو زموږ سره سلایس ټول دی او دویم چې دی نه هغه زموږ سره سلایس سلیکټ ټول دی. د دې څه خصوصیات دي؟ د دې خصوصیت دا دی چې دا موږ یو قسم لا پار ویب لپاره ده، خو کنه د ویب امیج لپاره دا موږ څه شی کوي استعمال، لکه مثلا زه هم چې را دا تصویر دی او زه د دې دا سایز لغټ کما کنټرول پلس په ذریعہ باندې ما د دې ځګن نه د دې ځګن پورې یو سلیکشن وکړو او بل سلیکشن ما د دې ځګن نه د دې ځګن کوم. یعنی دوه قسم تصویران ما واخیستل، یو سلیکشن دوه قسم سلیکشن مې وکړ، یو سلیکشن مې د دې ځی پورې وکړ بل سلیکشن ما د دې ځګن پورې وکړ. د دې نه علاوه دویم نمبر چې دی نه هغه زموږ سره سلایس سلیکټ ټول دی. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ګوره تاسو دا غټولی عام شی سایز او د دې ځګن د سایز پورته کولی عام شی، یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کې چې تصویر چې راځي تصویر زباره کم یای لاندې کما نو تاسو یې لاندې شی بوستلې او بار هم شی را تکنې تاسو د دې د سایز غټولې عام شی او پورته کولې عام شی، لکه پورته تاسو یو سایز غټول غواړئ نو تاسو څه شلو کوي دې ځګنې باندې کلیک وکړئ دا به ستاسو سره شي شی شي یو قسم لا غټ بر سر شي، یعنې تاسو یې سایز دې ځګنې نه غټولې عام شی او پورته کولې عام شی، هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي. خدا زو دې دې کلی باندې ما کلیک وکړ دا زو شې شې سیو کوم پار ویب سیو کوم نو تاسو به څه شلو کې تاسو به لاړ شي او په فایل باندې به کلیک وکړ به بدل تر شي شې سیو پار نه په دې باندې ما کلیک وکړ چې کله ما په دې باندې کلیک وکړ نو لازم موږ سره په دې مینیو کې چې شې شو یو قسم لا اوپن شو، یو زموږ سره دا شو بل زموږ سره دا شو. نو تاسو جی پی جی دې بزو هم شي بس داري کې په ویب کې چې شې کا سیو کا ایچ ٹی ایم ایل دې او د ایمیج اور تین پنوم باندې دا ما په تم ځای کې سیو کړم، ما په ډیسک ټاپ باندې سیو کړو او کې میکو ګوره چې کله ما او کې کو دا د دې ځګن نه مینیمایز کوم نو ما سره دوه قسم دغه چې دی نه به زموږ سره جوړ شي، یو چې دی نو زموږ سره یو دا باکس جوړ شو صحیح شو نه. د دې نه علاوه بل چې دی نه زموږ سره دا د ایمیج والا جوړ شو، یعنی دا دوه قسم چې کوم دغه دی دا زموږ سره چې شو جوړ شو. دې چې زه کله کلیک وکم
په دې جگن کې اوس خیال وکړه چې ما کوم سلیکشن کړی، یو ما دا سلیکشن کړی او یو سلیکشن ما دا کړی، نو چې څنګه زه په دې باندې کلیک وکړم دا به اتوماتیکلی، لکه دې باندې ما کلیک وکړو زما سره څه چالو شو دا ډایرکټ نیټ نه وای، ځکه چې ما دا سیو پار ویب کړی. نو ګوره زما سره هغه تصویر داری دلته څه شی شو په نیټ کې اوپن شو. د دغه نه علاوه بل سلیکشن ما دا کړی په دې باندې کلیک وکړم دا باندې وکړه ډایرکټ نیټ ته ځي. وګوره دا ما په نیټ کې سیو کړی خو ویب کې نو ډایرکټ هلته لاړې دا تصویر دی زموږ په دې باندې په تاسو کلیک وکړئ. ګوره دا مونږ دا خود به خود زموږ سره دا سلیکشن شوی دی، یعنې زموږ سره تصویران چې دي نو هغه زموږ سره کټ شوي دي. نو یو زموږ سره دا شو، دویم نمبر چې دی نو هغه زموږ سره دا دی. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ وګوره اوس به مونږ ته څه شی کولاو شو، ویب برات را کولاو شو چې څنګه تاسو ته ویب کولاو شو. وګوره ما یو سلیکشن په دې ځګن کې کړی، یو سلیکشن مې په دې طرفه کړی. اوس په دې ځګن کې چې ما کوم سلیکشن کړی تاسو به د رایټ بټن خپلې سونی سي ګورئ، نه هغه تصویر دغه لري تاسو ته په نظر راځي، دا دلته اوس پرېږده وي تاسو سره به دلته دا تصویر کولاو شي. د دغه نه علاوه دا دې طرف کې کوم سلیکشن کړی دی نو ګوره دا دې ځګن کې پرېږده وي تاسو سره به بل یو کولاو شي. نو ګوره دا زموږ سره څه شی شو، د نیټ د پاره شو چې رته یو تصویر په نیټ کې په د ویب د پاره سیو کول غواړي هغه به ته څنګه سیو کړي. نو دا زموږ سره څه شی شو، دا زموږ سره هغه د سلایس ټول خصوصیات شو چې یاره کله مونږ د تصویر سلایس باندې سلایس ټول باندې مونږ کله څه شی کو کټ کو نو زموږ سره به تصویر څنګه هغه مونږ په ویب کې لاخو د دې لپاره هغه به مونږ څه شی کو یو قسم لا استعمالو. هذا زين علاوه بل دا بزو د دې ځکه نو تصویر به ختم کړو، بل یو تصویر به واخلم، بل تصویر چې دی نو زموږ سره اوس دا تصویر دی. دې تصویر خصوصیت دا خو زموږ سره کراپ ټول شو، دا بل چې دی نو زموږ سره چې شو سلایس ټول شو. نو دا ټول چې دی نو دې ته ویلې شي برش ټول. برش ټول زموږ سره دا دی چې اوس په دې ځګن کې تا کم کلر واخیست او تیر دې دا سایز لږ د چوټا بریکت او بڑا بریکت نه دې سایز هټیږي او سایز یې کوټه کیږي. دې ځګن نه تاسو نه کوئ، دې ځګن نه هم تاسو دې سایز کمولی شئ، یعنی دا ډای میټر یې ورکړې دي، دې ځګن نه تاسو سایز غټولی او ورکوټه کولی شئ. وګور یو سپین دا ما په دې ځګن باندې پرې کړی، یو دا ما په دې ځګن باندې پرې کړی. اوس دا بیرته ریموو کول غواړي نو په دې ځګن کې زموږ سره دا هیڅ فی برش ویل دی، په دې باندې کلیک وکړه بیرته به تاسو سره څه شی شي بیرته به سره ختم شي. او همیشه د پاره چې تاسو کله ورک کوئ نو تاسو به په دې ځګن کې نیم دی راغلی، یعنی په نیو لیئر کې به کار کوئ، په نیو لیئر کې کار کوئ لکه ستاسو سره بلا کېږي دا. ښه، بله مسله پکې زموږ سره په دې کې دا ده چې مثلا ما د دې په دې دغه باندې د غراخ کړل مخ باندې مې ونه صحیح راخ کړل، بېرته راشي دې هېڅ ټول د غریبا د تاسو کلیک کوم نه اتوماتیکي دي، نو بېرته ستاسو سره هغه څه شی کېږي ختمېږي به درسره. یعنی تاسو یو کار وکړ چې یو چیرې زه بېرته هغه ریل حالت ته تصویر بوزم نو زه دې د تاسو نیولی شم. د دغه نه علاوه اوس یو کس ته سیدی چې د هغه په دې مخ باندې داغونه دي، لکه اوس مثلا زوم چیرې یو دا دا خو یو زوم سره دا دا خو یو دا زوم سره دا خو په دې ځګنې کې خو ما څه چلو کو کلیک مې وکړو چې یاره دا داغونه دي، دا داغونه به زه څنګه ختمو. نو د دې داغونو د ختمېدو لپاره به تاسو څه شی وکړئ، د الټ بټنه چې ده نو هغه به تاسو څه شی وکړئ پرېس ونیسئ. چې کله تاسو د الټ بټنه پرېس ونیولی یا خو الټ بټنه پرېس ونیسئ تاسو راشئ دې ځګنې باندې کلیک وکړئ، بیا راشئ دلته کلیک وکړئ او بیا راشئ په دې برش باندې دوباره بیا کلیک وکړئ. نو په دې ځګنې باندې ته کلیک کوه، دا به ستاسو سره څه شی کېږي بیرته هغه ریل حالات ته وضعیته ستاسو سره یو قسم ده نشي. په دې ځګنې کې چې دا کومه کپي صفي ده نو هغه نه مونږ ډېره انتهایي سیوا کړې ده. همدغه وجه دا چې زموږ سره دا تصویر دا رنګ چې دی دا زموږ سره څه شی کېږي خرابېږي، لکه دې زموږ کې تاسو چل کوئ که نه ګوره د دې په مدد باندې تاسو دا ختمولی شئ. یعنې په دې ځګنې باندې کلیک وکړئ، نن په راشه دې باندې کلیک وکړه، بیا راشه دلته کلیک وکړه، بیا راشه دې باندې کلیک وکړه، نو زموږ سره څه شی کېږي دا رنګ یې ختمېدی شي. کنټرول الټ زد بیرته پرېس کړه چې ستاسو رقم دا دی چې هغه بیرته ستاسو ته څه شی ختم شي. که دا نه علاوه بل چې دی نو تاسو د برش دا سایز هم د دې ځګن نه قطولې او کمولې بل دی زموږ سره نارم دی. نارم کې زموږ سره یو ډیسالو دی، بیهایند دی، کلیر دی. نو یو څه چې زموږ سره یو دار کړل دی باندې چې کله تاسو لیکو کې نو زه سره سره شي دی نو دا ور سره دار کیږي او قسم الله.
حلو تاسو زرینه تاسو سره چې شي شو دار خو دا نه علاوه تاسو د دې طرح چې کلر بارن باندې کلیک وکړئ نو دا تاسو سره چې شي شو کلر بارن خو دا نه علاوه تاسو په لینیر بارن باندې کلیک وکړئ نو دا تاسو سره چې شي شو لینیر بارن خو یعنی دا زموږ سره مختلف قسم کې کلر دي چې هغه موږ د دې لرینه چې شو لري دا نه علاوه ته یې چې راځم سره دا لایټن شي تاسو راشه دي دغه نه پلیټ کې ګورل تاسو په شیشه کې لایټ تاسو راشه دا نه علاوه دې دغه نه تاسو بل پلیټ کې کې چې کلر ګورل دي تاسو په شیشه کې دی حالات تر تر واو دا نه علاوه یې مختلف کې کوم چې مور یو ورکینګ دې په دې باندې تاسو یو باندې کلیک کوئ تاسو په شیشه کې دا چې کې یو نه تر نو دا ګورئ چې هارد لایټ دا هارد لایټ په دې کې دې سره شیشه کې دا نو دغه نه علاوه یعنی دې باندې تاسو د خپل اپلیکیشن څخه کې څه کې سم تاسو کول غواړئ هغه څه تاسو کولی شئ یو کتي او پی سی پی دا کولی شئ سره شي دا فلو دا چې ولا سی واکې نو افیکټ بس یو واکې دا ولا کمی افیکټ بس شي کې کې دې یو څه نه کمی ولا په مثلا ما چا په کوره دې څه کې نه تاسو دا نه علاوه بل دې سره شي دا فلو دا تاسو کار کوم کله ته دا فلو سیوا کی مطار د شیشه کې دا زمون سره شیشه کې دا زمون سره برج کې شیشه بل چې نه هغه زمون سره هلي کوي لکه مثلا د هلي کې چې شیشه د نو سره باندې د دې د نیو باندې تام کلیک وکا او چې د ما په مخ کې یو څه باندې د دې تاون لکه چې د هلي کې په مدد باندې کار څنګه د طرحه په دې هیلینګ ټول باندې تکلیف وکړه چې کله په هیلینګ ټول باندې تکلیف وکړه نو د الټ بټن او سفر سویسا او په دې ځای کې باندې تاسو کلیک وکړه چې کله دې کلیک وکړو نو بیا تاسو چې له کوم طرحه شو په دې ځای کې باندې نو دا زموږ سره باندې تاسو چې په دې ځای کې باندې تکلیف کوم دا واست تاسو شي هي اټنی سره ورته دې باندې چې څنګه کلیک کړئ چې دې کې باندې واست تاسو سره نو دا زموږ سره د هیرینګ ټول خصوصیات دي بل خصوصیات یې زموږ سره دار چې خپلې ځینې غیر تکلا دا له غرتې کې وي شیر د سترګې د دې لګین نه کافي کوم نو دا ال بټن د پرېښونی سره دی باندې کلیک وکړه او فراش پرې لګین باندې کلیک وکړه نو دا سترګې ستاسو شي شي تاسو چې بیا دې تا کلیک وکړه سترګې باندې شي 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 تاسو چې دې تا کلیک وکړه نن تا کلیک وکړه نو دا زموږ سره شي شي شو هغه د هیرینګ ټول خصوصیات چې کوم یې شیر راځو یو چیز کافی کول غواړم لکه ډوپلیکیټ کافی جوړول غواړم یا دا د دې لیکن نه راځه که د انډ بټن او سفر سوی سو په دې باندې کلیک وکړه جست کلیک بیا راشه دلته کلیک وکړه انت باندې تاسو یو شو دلته کلیک وکړه یعنی چې په کوم ځای باندې ته بیا کلیک کړې په هغه ځای باندې وستا سره دا تاسو څه شي کیږي دا به فرا جوړوي لکه دا نارمل فان لري موږ وو د دې نه بعد اوس چې موږ کلمه سره دې پټل اوس دې چې راځه په دې کې پټل جوړول غواړم په دې پټل باندې تاسو کلیک وکړئ د ټرمینل سره مختلف قسم کې پټل نه راو اوسلی لکه دې ځګن کې زه وام چې ما سره دا پټل صحیح دی سلیکشن دی وکړو د ګور سیشن کې دې ځګن نه دې ځګن په ماښه سره په دې کې چې شي کېږي پټل باندې سره دې وګوره دا زموږ سره شې شو د دې هغه خصوصیات شو شته وی چې راځو په یو تصویر کې واه تاسو څنګه جوړو دا یې زموږ سره هغه د پټرن خصوصیات شو ان ټول یې په سیمه ته ودا وستا سره بیا ته شي شي ختم شي نو دا یې زموږ سره چې شي خو سیمپل شو دا بل یې زموږ سره چې شي شو په خو دا نه علاوه بل دې زموږ سره په دې کې پیچ کو او د پیچ کو خصوصیات چې د پیچ کو خصوصیات زموږ سره دا دي چې یو دا غدلته دي سوري یو دا دلته دی او بل دا دلته دی تر هغه دی پیش ټول دا دی پیش ټول خصوصیت دار شي په دې ځای باندې باندې کلیک وکړه ګل چا پیره بدل دی نه دا داغه دایره تا او دا دی دې ځای باندې ستمو کړه بس تر چې شي شي ختم شي بیا دا دی دې ځای باندې پر سلیکټ کړه دې ځای باندې ستمو کړه بس تر ختم شي دا دی دې ځای باندې پر سلیکټ کړه یو ځای بل ځای ستمو کړه بس تر چې شي شي ختم شي نو ګوره واستوې چې زره دې نه دا چې کوم سترګه دا سترګه ته زه کاتي کول غواړم دا ته د دې ځګن نه د دې ځګنې پورې څه شالو تا سلیکټ کا او دا بیا خطا ډریک کا وګوره ستا سره دا غسترګه چې شې شو لا پټا شو لا کنټرول 0 ته اوس یو چې راځم دا سترګه چې دا د دې ځګن کرا واستل غواړم دې ځګنې د سترګې نشان جوړ کو دا دې ځګنې نه دې ځګنې ته سترګه په اتوماتیک دې ته لاندې جوړ شي نو ګوره دا ځګن سره چې شې شو دا ځګن سره د هیلینګ او د پچ ټول هغه خصوصیت شو
او دا بلې چې دی نه زموږ سره بحث کوي برښو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي تاسو به په کور کې پریکټیکلي ورک وکړئ چې څه مسله وه موږ به تاسو مطمئن کوو او دا ټوټلي تعلق د پریکټس سره ساتي او د پریکټیکل ورک سره تعلق ساتي نو تاسو پرې زیات نه زیات پریکټیکلي ورک وکړئ انشاءالله چې څه مسله وه موږ به تاسو مطمئن کوو د نن ورځې لپاره دا کار کافي ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.